Mami, what about me? بابي لګ هرچې له پیسې را تا ته خو پته ده ارورم ډېر زیات کنجوس دی رښتیا وایي بابي والله ته یو ټکه زموږ په جیب کې شته دی درکوب خو په یو شرط اول غوږونه ونیسه غوږونه یک کم مکلو زما غوږونه نه خپل غوږونه ونیسه یخ ځې دا تیار خواړه دي په دې زړه مخ وکوه هلکه زی چرته بار کار پسې مو ځئ یار زی کنه یا کوتک دته نیسم اے باغی تا تمانو چې دا کنجوس ته دا خان دی ولی خزه پرې ده خبرې ته ظالم لور کله نه کله لږ مونږ تم ټایم راکاو چپ گین مشر لالا ته مې آواز کو لالا حاضر دی دادے لالا بهر علي ويش ګول علي ويش دا سم مسله ده لالا دې لالا یې سم نشته دا خو اصلې ونه شوی دا خدای زما لیک بهر کار دی کار کوم نو راځم خیر هو کرا او لالا خیر دی اسې مې لک تنګولو خو ته دا سې ولې خپه خپه یارا خوري صدر تو وېما یو شل ضرور پوته مې ضرورت ما ویل کو از غم مکه ولالا استاده خور د سده پاره ده زم تاله شل زو روپیا راخلم خو چې کامران ده نه خبر نشي نه به خبرې دي دین اولان دی ولې خبر شوه دې سره ولی لالا نن دې پیاده تنګ دینه مازیګر نور جوړ دی رحیم یا سو ویم در تا چه زما دا قسمت پا کل را ویخی گی ولی لالا بیا ستن در را پنی و تو دلاورا یو شل در روپه میرا پیدا کری وی آغا من دا جواره پا دو بیلی آغا مشران و رستیا ویلی دی چه خوار پا اندوستانم خواری های های زما آغا شل در روپه شل در روپه سا معمولی را کم نه چه دوم را پاسانا غیب شو نو ما ته څه پته ده دې کمرې ته خو هر څوک ځي راځي خدا یو ځل نه شو دا سیم ځل دی چې دې کمرې نه څه ناڅه ورکېږي ولې ستا څه مطلب دی چې دا پیسې ما پټې کړې دي سب کمرې ته خو دیم ځي راځي بابي ته اوس په موږ باندې شک کې رښتیا وایي بابي د خبرې نه لږ مخکې سوچ کوه اے رښتیا وایي زما رونه هر څه کولی شي خو غلا نه شي کولی اوهو ته بیا په لمنې مونځ کېږي اوس د عمرې نه راله که نه ته یم غلی شه ګړي په دې مریار ته زور کوم ته پرېږده مریار ته پرېږده یو کړو په مېځ کې نه څوکم لالا هغې کور کې خو زما جون په عذاب کې دی هره ورځ مې په وړه وړه خبره وخي ګورې ستا سترګې نه وې که نه د اسمان ستوري به مې ورته په رڼا کې خولې وې شاوی لالا بس کې نور خپل خور په جړا نه شو دی دې زری زم خاطر نه کوم دا ځل مې پختې ماتې نه کی کنه پختون باندې یار نه سره زما خو د لوګي دا کلمې را وتی او کنه یار زمام دا حل لے چې دا بابا بیم سارا راسه چرته تلی دا بابی دا تبې تا کوسه چرته تلی وی مون ټول اوس نهاره تیر کلا او خو خو دا زستا سو غلامه چې ستا سو نه وته پوس کوم یو خبره مې بل موړه چې زستا سو نو کار نیم چې شپورز بس تاسو خدمتونه کوم ګلاله وته بس تاغه مشرانم کوي مون تدې کوتا سو شوشا نه نه راوستي زمون خدمت پتا فرض دی بیا تاسو خپل پرز او به جنې زدی کور دا خپل بی زدی له نیم راغلی دا گس جبه دی بندا کا او که بیا دا پارا زما د اجازه نه بغیر د دې کو نه بهر دې قدم کې خودو نخبه به در باندې ما ته کوم زمبا شل زله بزم زما چې کلم زرو غواړي خپل لرونو کر بزم
او بی تپوس بزم پیشوی بری زکنا بل دو دسو باسته کنه یار دوله که خود اسم کرزداره شما نور می واس کسه نشتا دوله که دیکه دو روزو کرانه که کور با دی بیا زماوی بیغم شا یار پرون بیزل خود اسم کرزداره نشم دا مخ که مولی نی در کردی سر بس ما در طویل باکی خواه دی خپله دا لالا خیر خودی کنه نن بیا ولی پریشانه خیر نده کنه خوری ما ستا وادله سود خور نه په سود پیسې راغستی وي او هغه راباندې اوس ډبل شوی نو اوس به څه کېږي څه به کېږي کور مې ورسره ګاڼه کړی دی کور به رانه واخلي هسې به واخلي دا کور زموږ د وړوکوالي او زموږ د مور او پلار اخري نښه ده په نه خو به څه وکړم چې عزت مې تالا کېږي الله دې عزت تالا مکه لالا خو ما سره م دومره پیسې نشته ګینې ما به درکړی وي ما تا پتا ده چې تا سره څه نشته خو ما ویل که ستا هغه کالی کالی او کالی چې ادې غمه خلاص شم نو دا مې تا سره لوز دی چې میاشت کې به درله دننه دننه بل کالی جوړو لالا کالی سه چې دا ټول جهان به زه ستا د عزت نه لوګېږم زه ځم تاله کالی روړم خو چې څوک درنه خبر نه شي خورې ستا عزت زما عزت دی څوک به م نه خبرېږي اوس یې خوند یا لکه نیټه در باندې برابره ده ته کوره سامان بار وباسه په ارام کښېنه دا دومره وړې خبرې نه دي تر څو چې زما لالا نه راغلې زما د کور په درشل قدم هم نشي کېښودې یو زمونږ قرضدار یې الټه بدماشیان یم کې ریښتیا یو یو خوښې زموږ لارې نه ودرېږئ دا بدماشي به د ځان سره سنباله کېدي دا واخله پیسې چې بیا ګورې په دې لار قدم کېنه دي یلارا د پیسو ری انتظام دې چرته نه وکړو چې تا لالا دې ژوندې وي هېڅ غم ونه کړي غم به ولې نه کوم اخر کالی چرته لاړو چرته لاړو خو ستا د ایرونو به پټ کړی که نه غلی شه خبردار خبردار که بیا د پاره زما د ایرونو متعلق داسې خبر وکړه کومبې کومبې کالی همدې پټ کړی دې پټ کړی دی دا دروغ دی دا دروغ وای لالا دا دروغ وای کالی م دی غیب کړی دی څه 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 تا سره څه ثبوت دی چې کالی ما غیب کړی ثبوت دا دی لالا وګوره یادېږم خلاص شم نو دا مې تا سره لوز دی چې میاشت کې به درله دننه دننه بل کالی جوړو لالا کالی سه چې دا ټول جهان به زه ستا د عزت نه لوګېږم زه ځم تاله کالی روړم خو چې څوک درنه خبر نه شي خورې ستا عزت زما عزت دی څوک به م نه خبرېږي ها نو تا الزام زما پرون نه لګولو زما پرون الزام لګولو بیا به الزام لګې بیا ما ته راکم بیا ته بیا به الزام لګې بیا ته بیا ما بیا ما ته بیا راکم ته بیا الزام لګې ظالم
کوم نن کی گلالا زدی کور کی یو منٹ ہم نشم تیرولے داسے خبر میں گو رندار دست خپل کور دے نن دا زما کور دستا سو کور دے ستاسو او زنور پدی دودخ کی یو منٹ ہم نہیں ساری گم گور ستر علا ز خپل خور کور تا بوزو خلیشا ستا پک ہس کار نشتا ولے کار نشتا کتا سو بے غیرت ہے منگنیو نا ہلا کتو ہلا پریا ادھر گانا کریے بس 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 فیصلہ ہو شو کتا دی دی کور نزی نظام اور تے اجازت دے بالکل دلا رشی خویو خبر دیا ساتھی کتا پخپل مرزے زی نو بس من پخپل مرزے رازی لالا مونږ ته پته ده چې ستا په زړه څه تېرېږي لالا که ته وې زه به بابي پسې لاړ شم مینت زاري به ورته وکړم خبردار که تاسو کې یو تنه هم هغې پسې لاړو او پخپله دې دې کور نه تللې ده او پخپله به دې کور ته راځي زه خفه د هغې په تګ باندې نه یم خو حیران په دې یم چې کالی پیسې هم هغې ورته ورکړو او ملامت هم انګیو او که هغه یوازې خوشحاله ده نو خفه مونږ هم هغې پسې نه یو دلته خو بیریان دي ما ټوله شپه د یارې د لاسه خوب نه دی کړی یا الله زما مدد وکړي دا زما ورونه هم ډېر عجیبه دي پرون سهار د کور وتی دي اوسه پورې ما نه بې پروا دي بلیگی لگے تخیجی دابے لگے لمبے زما دزڑ نزینا اور تہجرا خاورے ریکڑم چات نارے کڑم چات اکڑم فریادونا انتحان دا او ابتدا دا انجام پخیر چی انتہا بسنگ وینا انگار میں بیا دزڑ تاز شو سمود پس میں دیا رکڑل دی دنونا گران دا گران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے لالا ستا خلوی تب دا پاسا چی ڈاکٹر لے دی بوزو پاسا چی ڈاکٹر لے دو اللہ بہر کی مادا تو بھی لکھا نا چی نظم ڈاکٹر تا پریدا چې مر شمه ته دې ژوند نه خو مرګ خدای کا د خدای جدای ډیر زیات بیمار کړي خزا خود پختون عزتی او د دنیا خزا کور کین ولیدا د دې خزا روخ ویلو پر سړی دی پر این د خور کالی په جواره کې بیلو کې دی سبا خپل خور دی دی زازا د استر کې په بل شهر وباسا د خپل عزت ته پوه نشي کولې بی غیرتو اے ولکا مدد Thank you.
دلته ولې راغلی؟ پښتني عزت خپل کور خزم او نه مونږ په خپل عزت پسې راغلی یو. نو ولې دا مونږ درته بې غیرته ښکارو؟ بې غیرته خو تاسو وې او مونږ خپل عزت بې غیرته ته نشو پرېښودی. دا ټیک ده، لاس دې آزاد او توره دې تېرو. احمد تا ته ما ویل کړی چې مکوه خو تا زما نه ومنله. احمد نی خزه خدا خواند کور نه جنت جوړی خدا هغه بد وخت خزه که ته ما ته کور نه دوزخ جوړ کو دوزخ یالا مامام کی مامام کی یالا یالا زما دلاسا نن ډیر لوی ګناه شو خطا شو
تا خو د جامو د پیزارونو په تلګي چې د ازل د غربت په ژرند کې دلې بی بی تا لا په پیسلو راځي تمام یوٹیوبرز کے لیے خوشخبری، اگر آپ کا یوٹیوب پر چینل ہے اور آپ اس کے ذریعے پیسے کمانا چاہتے ہیں مگر 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم پورا کرنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے، یا چینل مونٹائز کرنا چاہتے ہیں مگر کر نہیں پا رہے، تو فکر کس بات کی؟ ابھی احمد ایڈورٹائزر سے رابطہ کریں اور نہایت مناسب قیمت پر اپنے چینل کے لیے نان ڈراپ 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم حاصل کر کے ہم سے اپنے چینل کو 100% مونیٹائز کرا کر چینل سے پیسے کمانا شروع کر دیں۔ اگر آپ مونیٹائز چینل بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاں 1K سبسکرائبر سے لے کر 1 million سبس تک مونیٹائز چینل کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یوٹیوب اور ایڈسنس کے ہر قسم کے مسئلے کے حل کے لیے ہم سے ابھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0333968753 0346909298۔